بسم الله الرحمن الرحيم. د پیښور په دوزو علاقہ چغرمټی کې د حضرت سنان بن سلمہ مزار مبارک دی، کم چې د اصحاب بابا په نوم باندې یادېږي. حضرت سنان بن سلمہ یو جلیل القدر صحابي دی، کم چې د نورو صحابه کرامو په شان د پیښور په چغرمټی کې د هندوانو راجا سره د جنگ په دوران کې شهید شو. او نن چې په کوم ځای کې دا مقبره جوړه ده، دا په حقیقت کې د ډیرو صحابه کرامو او مجاهدین اسلام مشترکه مقبره ده. د دې وجې نه دې مقبرې ته یو لوی مقام حاصل دی. په کوم کې چې ډیر مبارک او عظیم شخصیات دفن دي، چا چې صرف او صرف د الله د رضا او حضرت محمد صلی الله علیه وسلم مکمل دین او اسلام سر بلندۍ دپاره خپل خاندان خپل ملک او قبیلې پرېښودي او کفارو سره به جنګېدل او په دې علاقه کې شهیدان شول. ځایي خلکو د دې مزار سره ډېره مینه ده. دا د سنان رضی الله عنه تاریخ په انګلیش کې موږ تاسو ته وړاندې کړو. دا د هغې تاریخ په انګلیش کې دی. دا تاریخ او د هغې روایات دلته تاسو ته موږ ښایو. دا د دې گیٹ دے پدے وانے خلق داخلے گی. حضرت سنان بن سلمہ جلیل القدر صحابی سرسرا عالم و فاضل او تجربہ کار اسلامی لشکر جنرل او سپہ سالار ہم وہ. کلچ دا خراسان علاقہ فتح شوا نو حلتا حضرت زیاد رضی اللہ عنہ حاکم خراسان مقرر کلے شو. دا دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دور وہ. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ با مختلف علاقو تا اسلامی لخکر لے گلے او دین اسلام بائی دا دنیا گڑ گڑ تا رسولو. دا دا حضرت سنان رضی اللہ عنہ او دا نور مجاہدین اسلام آغا ولس مجاہدین اسلام صحابہ پدے قبر کے دفن دی. دا قبر تا استمون خایو پدے قبر کے حضرت سنان او اغی سرہ نور مجاہدین اسلام کم چی دا اندوانو سرہ جنگ کڑو د جنگ په موقع کې یو خونړی مقابله شوی وه، په هغې کې دا صحابه کرام شهیدان کړی شوي وو. دلته خلک راځي او دعاګانې کوي. حضرت عثمان رضی الله عنه په دې جنرالانو کې یو مجاهد حضرت عبدالله بن سوار هم وو، کم چې د قلات په مقام نورو مجاهدینو سره شهید کړی شو. دې نه پس د خراسان حاکم حضرت زیاد عبداللہ بن سوار مشن پورا کولو دا پارا حضرت سنان بن سلمہ دا اسلامی لخکر سپہ سالار مقرر کلو، غیر جوڑ کلو. چاچی پلگ مودہ کی ډیر زیاد فتوحات حاصل کرد. دا سنان رضی اللہ عنہ قبر مبارک تا استخکاری ډیر زیاد فتوحات دے پلگ مودہ کی حاصل کرد او پا مختلف علاقوں کے یہ مضبوط اسلامی بنیاد کی خوز دلو. دا مبارک مزار مبارک تا استخکاری دی مبارک کی اغیو دفن دی. حضرت سنان بن سلمہ رضی اللہ عنہ ڈیر اسماعیل خان کوہاٹ پیشاور او دارنگ نور علاقی فتح کو نپس چغرمٹی علاقے تا داخل شو. چرتا چی دا چغرمٹی پا مقام کی دا انگریزانو سرا خنڑی معارکہ اشوا، پکم کی جی سلمان بن سنان او نور ڈیر مجاہدین شہیدان شول. دا ټول شهیدان دلته په دې مزار کې دفن کړی شوي دي، کم ته چې خلک دا اصحاب بابا زیارت هم وایي. دا اصحاب بابا زیارت دی، مختلفو علاقو نه خلک دې مزار ته راځي. دلته مزار ته دعاګانې کوي او خپل حاجتونه د الله نه پوره کولو دپاره خصوصي دعاګانې غواړي. بڑے زیاد تعداد کی عقیدت مند پدی مزار باندې حاضری کوي. دلتا د خلکو ډیر غن غنوي، خلک ډیر زیاد تعداد کې راضي. د دې مزار د سفید لپاره خاص مریدان مقرر کړی شوی دي، کم چې د حفاظت ډیر خیال ساتي. دا ډیر اوږد مزار دی او ډیر ښایسته نقش کړی شوی دی، استا ګلکاری پکې شوی ده. که تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ.